چا کنه سالم زه وتا ته ناس یم زالم اوس پر کیټ ته ګولې لاړ شي بیا بسکه نو سوګه مستړې شو مخنه تاسو ګور کمزوري تاسو گزر خطه شي دا پسې ته روانه مخنه تک صبر وکړه برابر شرابر او د جری مون ته خیال کو دی مون باندې مون باندې ملاسه خیال چې خوب مینه کی خیال ورته کو برابر پکاله اونجه دجی اونجه دې د کیټ نه دا ګولې سر ته راشي پکالار پکاله سڑے پکے راج وڑندے چل در مانی شیوے چیزان دے راج وڑن کرے دے وہ ظالما تا ته سپدای ډاکټر را غولې را کړی سر د درد په سر می درد او ما چوری د زو سپدې یریګه ما سینه چخړې ته می لاړې شي زو ما چې دامه سر ته لاړې شي کنه یار نو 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 سڑے